د لغمان ژورنالیستانو لپاره د لومړنیو مرستو خوندیتوب تر سرلیک لاندې د ورځني ورکشاپ پای ته ورسېد. یاد ورکشاپ د اتری میزان په درېیمه چې د 2018 زیږدیز کال د سپتمبر د میاشتې له شپږویشتمې نیټې سره یې سمون درلود پیل او د میزان په شپږمه نیټه چې د 2018 زیږدیز کال د سپتمبر د میاشتې سره برابره ده پای ته ورسېد. په دې ورکشاپ کې د لغمان ولایت اړوند د بېلابېلو رسنیو خبریالانو ګډون کړی و. یاد ورکشاپ چې د افغانستان د ژورنالیستانو د خوندیتوب کمیټې لخوا جوړ شوی و د یو تن ټرینر لخوا یې د تدریس چارې پر مخ بیول کېدې. په دې ورکشاپ کې ژورنالیستانو د خوندیتوب او لومړنیو مرستو په اړه مسلکي لارې چارې وښودل شوې. په تېرو درې ورځو کې هغه موضوعات چې موږ یاد کړل په عملي ډول د خبریال لپاره په کاري ساحه کې ډېر زیات مهم و، چې په هغې کې د خبریال هغه لومړني تدابیر یا یو خبر لپاره ځي د یو ګزارش لپاره ځي کوم تدابیر باید ونیسي، تر څنګ د کار پر مهال له کومو تدابیرو کومو نقطو ته متوجه اوسي، او خبریال څنګه کولی شي خپل ژوند مسؤون کړي. نو د همدغه موضوعاتو په اړه استاد ډېر ښه لارښوونې موږ ته وکړې. له هغو نهادونو څخه چې د ژورنالیزم په برخه کې کار کوي هیله کوو تر څو دغه رقم ورکشاپونه لا زیات کړي او د ژورنالیستانو د روزنې او مسؤلیت په برخه کې لا فکر وکړي. درې ورځنی ورکشاپ موږ دپاره ډېر ګټور، ځکه هغه څه چې موږ نو زده کړې هغه مو دې ورکشاپ کې زده کړه، ډېر څه مو زده کړه، ډېر څه مو چې زده پخوا هغه مو بیا تکراري کړه، او همدې نه به بیا انشاءالله موږ په راتلونکې ورځ راتلونکي ژوند کې ګټې واخلو. دغه درې ورځنی ورکشاپ چې په لغمان ولایت کې ملي تجربې ادارې کې جوړ شوی و، په دې کې د ژورنالیستانو د خوندیتوب په اړه بحثونه ول، ډېرې موضوعګانې په کې. موږ له هغه چانه مننه کوو چې دغه ورکشاپ یې دلته دایر کړي، موږ یې په ډېر څه پوه کړو. موږ په دې پوه شو چې موږ یو رپورټ څنګه کولی شو، له چا سره اړیکې ونیسو، په کوم ترتیب د خپل ژوند ته څومره پاملرنه وکړو، ډېرې نورې خبرې په کې وې چې موږ ټولې په کې زده کړې. مننه. د یاد ورکشاپ د پای په مراسمو کې د لغمان د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس فیضان الله پټان او د لغمان د ملي راډیو ټلویزیون امیر حاجي محب الله محب دا ډول ورکشاپونه ډېر اړین وبلل، او د ژورنالیستانو د خوندیتوب له کمیټې مننه وکړه چې لغمان ژورنالیستانو لپاره دا ډول ورکشاپ په لاره چولی و. که څه هم د یو خبریال لپاره خبر تر هر څه مهم ده، خو ځان تر خبره ډېر مهم ده. زما هیله دا ده چې په دغسې ټولنو کې چې هلته کله کله حالت بیړنۍ کېږي، د لومړنیو معلوماتو لاسته راوړل ډېر ګران کاري، د هر نوع تهدید سبب ګرځي. د هغې لپاره ډېر کوشش دا وي چې هم خبر لاسته راوړي، هم د خپل ځان او د سر ساتنه وکړي. که څه هم موږ د دې لپاره ډېر زیات کوشش کړی چې د ژورنالیستانو لپاره د خوندیتوب چاپېریال په لغمان کې برابر کړي او برابر یې کړو، خوشبختانه چې په دې باندې توانېدلي یو. وروسته د لغمان د اطلاعاتو او فرهنګ د رئیس او د ملي راډیو ټلویزیون د امیر لخوا د ورکشاپ پر ګډونوالو سرټیفیکټونه او د لومړنۍ مرستې بکسې وویشل شوې.